بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دان جمع بحالي خصوصي افراد الارغنازيشن قلتون كو وجودون كو سلامونا وطنامات موالي وميد ده جتيك بني زمان قم دل ده غدوالا چلا مرا ده تيك تاك بيك پارس سات ده وجودون كو دنن ده يطور از مخي زمان يورور پا يوم اشوه باني وويدو جوڑا کلي وچا غبز بك دولي دلا وغرور نمتي گلا کلي وچا ده ويچه وزر ده ده يا مزمالي باستو وكي فلسا وده بوالي يو ده ويچه رزل بكار دي باو ده مغتيم باني اعلان روكو اتوار پر وزراش وده ويچه رو توالا کو ده ويچه رو متعلق لنه ده ويچه ده سلام ساگر پاونڈیشن ارگنازیشن ده یا سلام ساگر پاونڈیشن طرف ده والا کو ده ده والا کیگی ده ويچه رو سلام ساگر پاونڈیشن ده والا لو کم نظر ده کرو ده باشو براو لی بکیه ده ملگا وده تل خبر موکی سلام بدری خبری پوک گلی گتیز ده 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 ويچه رو زورت و لکاتی با بسمان کاری سلام ده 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 لوالی ډېره مهرباني ډېره مننه ده وایي څه به احساس ته بل د اوښکو وکړي او چا چې ټول عمر کې جړلې نه وي خدای زموږ ته خو احساس نشته احساس د هغه خلکو څه دی د چا په کور کې چې دا مسله راغلي دا د پوځ مال د ورور نه وکړه چې په کوم تکلیف بیا بار راایستله په کوم زحمت بیا بار راایستله چونکې دا اوس دا خو ماشومه غټه شوې ده چې دقیق د ماشومانې راایستلی نه دي که راوباسي یا بیې پلار ته وباسي یا بیې مور راوباسي غربو ته ځکه چې دا زړه لري خامخا د ماشومانو دغه لوبې کول غواړي نو الحمدلله ویلچیرو ته والا شو او دې نه علاوه هم چې څومره کېدای شي زموږ تدریب ته دا به اوسه کوو او دا مرسته به اوسه کېږي ډېره مهرباني ډېره مننه